په صوبه کې د تعلیم د پرمختیا لپاره دغه غونډه د کوټ ښار په یو شخصي هوټل کې وسوله. په کوم کې چې د یونیسف په شمول د تعلیم د څانګې یو شمیر مامورینو ګډون درلودی، پر دې مهال باندې د بلوچستان والا وزیر میر قدوس بزنجو ته وویل سو چې په صوبه کې 70% ماشومان له سکولونو څخه د باندې دي چې زیات شمیر نجونې دي. د بلوچستان اعلی وزیر میر عبدالقدوس بزنجو پر دې مهال باندې ژمنه وکړله چې د تعلیم و څانګه ته دوی اوس ژوره پاملرنه کړې ده چې اوس به په صوبه کې یو ماشوم هم پر ټاټ باندې نه کښیني، د تعلیم په څانګه کې اصلاحات به راولي او تعلیم به هر کور ته ورسوي. په بلوچستان کې د تعلیم په څانګه کې د یونیسف د پروژې یو مشر نقیب الله ویوئډي وته په دې باب وویل چې د 15 عرب روپۍ په دې مالي مرسته به د بلوچستان تعلیمي ستونزې اوارې سي. چیرې سکولونه نشته، هلته سکولونه او اکسلریټډ لرننګ ایجوکیشن پروګرامز او په مدرسه کې ووکیشنل سکل سینټرز، دغه رقم د استادانو مزید تربیت او سنگل نیشنل کریکولم باندې کار، دغه رقم ډیټا مینجمنټ باندې کار چې دی هغه د پروګرام چې دی مین تیمز دی. بلوچستان کې 14000 اسکول دي، په دې کې 6500 اسکول چې دي هغه سنگل ټیچر اسکول دي، یعنی یو کمره ده، یو ټیچر دي او 6 کلاسز دي. دا د ګردو غټ چیلنج دي. دویم دا دی چې زموږ سره ډیری داسې علاقې سته چې هلته اسکولونه نشته. دریم دا دی چې زموږ سره د انجن اسکولونه چې دي هغه تقریبا 50% څخه کم دي، نو د انجن تعلیم چې دي هغه سات سات معیاري تعلیم هم یو چیلنج دی. د اندازې مطابق 10 لک کښنیان چې دي هغه د نن دي او تقریبا د غو نښنیان چې دي هغه د سکولو سره د باندې دي. په هر کلی کې د انجن د پاره سکول نشته، او که پرایمری سکول سته نو بیا میډل سکول چې دغه 6 کیلومتره دور دي. وختي ودونه دي، دغه هم یو غټ چیلنج دی. د غربت د وجې بچانې ډیر وي، هغه په ګردو بچانو باندې چې دغه تعلیم نشي کوي، نو لیازا اول دی الکوان ته پریفر ورکي، بیا بعد کې انجن په دې باندې هم جونه پاتې وي. په غونډه کې د تعلیم د څانګې ماهر اصرار پانیزي ویوئډي وته وویل چې د بلوچستان د تعلیم په څانګه کې یو شمیر نیمګړتیاوي موجودیت لري. بلوچستان تر ګردو زیات بجټ چې دی هغه په ایجوکیشن کې دی، په ایجوکیشن کې خرڅېږي. لا هغه باوجود هم اوس داسې دي، اوس هم بند سکولونه لرو، ګوست ټیچر لرو، سیاسي بنیادو باندې روان دي. یو ځای یو سکول جوړ دی، درې سکولونه شاوخوا نور جوړ دي. یو ځای چې دی هغه سکول ګرځسته نه، یعنی که زه دا درته ویم چې ما پر وو ډسټرکانو کې د 2018-19 تر 2020 پورې په دغه باندې کار کولی، یعنی داسې کلی لوم زورلم چې په اول ټایم باندې ما په هغه سکول کې یعنی 200 نجونې چې دي هغه اوس هم چې هغه فرسټ ټایم په سکول کې داخله کې چې دغه عمرونه زیات شوي وو. بلوچستان د تعلیم په څانګه کې د نورو صوبو په پرتله باندې ډېره شاته پاتې سیمه ده. د صوبې په یو شمیر سیمو کې تر اوسه پرایمري سکولونه نسته، او دغه ډول د صوبې تعلیمي معیار هم په زړه پورې نه دی. حمید سمسور، یو ای ډیوا، کوټه.